سیم ته په کتابونو مبارکي ورکوم او د روغ صحت ورته دغه دعاګو هم یو چې دغه محفل یې پرې ښایسته وي. د غزل نه یو کتاب در سره شریکوم او دوه به راسره اندیش صاحب کلامونه شریکوم چې ته چې لرې رانه ګرځې ستا مرضي ده خو د ژوند دا کیسه ډېره عرضي ده. ته چې لرې رانه ګرځې ستا مرضي ده خو د ژوند دا کیسه ډېره عرضي ده. او بانګ یې ووې په دې پوله به مونځ وکړو پښتونخوا د ټوله ځمکه یې منځي ده. او دغه د غزل څو شعرونه دي چې غمجن ماحول کې په مخونو خندا بالکل نوي بغیر د مینې نه آباد دنیا بالکل نوي. غمجن ماحول کې په مخونو خندا بالکل نوي بغیر د مینې نه آباد دنیا بالکل نوي. او د غریب لاسو کې ډوډۍ بس د سپوږمۍ په شان وي کله پورا کله نیمګړې او یا بالکل نوي. د غریب لاسو کې ډوډۍ بس د سپوږمۍ په شان وي کله پورا کله نیمګړې او یا بالکل نوي. رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کی ته به خبر شي چې زما به ګناه بالکل نوي. رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کی ته به خبر شي چې زما به ګناه بالکل نوي. او په شین ماښام هسې د ښار دروازې نه بندېږي خو په دې ښار کې به د امن رڼا بالکل نوي. په شین ماښام هسې د ښار دروازې نه بندېږي خو په دې ښار کې به د امن رڼا بالکل نوي. او خلکو ته هسې د انګار ژوندون رنګین ښکارېږي په وچه څانګه سپرلیواله ښکلا بالکل نوي. او دغه بل غزل سره شریکومه چې دغه یو غزل شریکومه چې غربت مې ډېرو جو په دې به زما نه خوښېده داسې یو وخت چې سپرلی به زما نه خوښېده. غربت مې ډېرو جو په دې به زما نه خوښېده داسې یو وخت چې سپرلی به زما نه خوښېده. ونه کې ناستو ښارونو وراله خوند راکوه ساتلې زرګ بنده پنجرې به زما نه خوښېده. ونه کې ناستو ښارونو وراله خوند راکوه ساتلې زرګ بنده پنجرې به زما نه خوښېده. سرخي پوډر سرشنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس څه چلو بنجارې به زما نه خوښېده. سرخي پوډر سرشنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس څه چلو بنجارې به زما نه خوښېده. او جانانه تا قسم رانه که ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګرۍ به زما نه خوښېده. جانانه تا قسم رانه کو ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګرۍ به زما نه خوښېده. ښکلي زلمي چې مې انګاره سم خړپړ لیدلي هغې نه پس رنګ د نشې به زما نه خوښېده.